بسم الله الرحمن الرحیم. راځو درس باندې پیل کوو. زه به کلیک کړم مایکروسافټ اکسس. مایکروسافټ اکسس چې راخلاص شي دې کې به تیار یو جوړ شوی ډیټابیس خلاص کړم. را به شم فایل اوپن دغه نیو ډیټابیس په نوم دا به خلاص کړم. انیبل کانټینټ راځم دغه ټیبل خلاصوم. رایټ کلیک اوپن دا ټیبل به خلاص شي. بیا یې زه ډیزاین ویو. تیر درس کې موږ تاسې ډیټا ټایپ باندې خبرې کولې تر OLE ابجیکټ پورې موږ تاسې خبرې وکړې. را به شو نن به وکړو خبرې هایپرلینک باندې. هایپرلینک چې دا تقریبا OLE ابجیکټ ته ورته کار کوي. صرف فرق دا دی چې OLE ابجیکټ چې دا هغه کې چې کوم ابجیکټ موږ تاسې راواخلو هغه object embedded link object link embedded دا object link embedded مطلب دا دی چې تاسو سره دغه object په خپل اصلي ځای کې هم وي. دلته تاسو سره یو کافي راځي. مطلب که اصلي ځای نه تاسو هغه object ډیلیټ کړ د ځای نه تاسو سره نه ډیلیټ کېږي دلته به هم وي. مګر هایپرلینک بیا داسې دا چې که اصلي شی اصلي فایل ډیلیټ شو د ځای کې هم پاتې تاسو سره څه کېږي نه پاتې کېږي. معمولا هایپرلینک چې دا موږ تاسې د ایمیل نه دلته یو کافي راځي. که اصلي ځای کې ډیلیټ شي دلته به هم موږ سره پاتې کېږي لکه د آبجیکټ په شکل باندې. دوهم خاصیت دا ده چې په آبجیکټ کې موږ یوازې یو فایل راخیستی شو. اټچمنټ کې ته کولی شئ په یو وخت کې له یو نه زیات فایلونه هم راواخلئ. زه اوس راځم دلته د دې کس CV هم رااخلم. دې باندې ډبل کلیک کړه. له هغې وروسته راشه کلیک کړه آرټ. د آرټ له کلیک کولو وروسته زه ځم چېرته فرض کړه ډاکومنټ ته. ډاکومنټ ته لتلو وروسته د مثال په ډول دا د دې نفر CV دی. CV مې راواخیستله. راځم د دې نفر تصویر هم رااخلم. کلیک کړه په همدغه آرټ باندې. له هغې وروسته ولاړ شه تصویر چېرته ده د مثال په ډول زه ځم ډیسکټاپ له انتخابولو څخه وروسته دلته انتخابوم نیو فولډر. دلته انتخابوم فیکچرز. د مثال په ډول دا تصویر شو. تصویر مې هم راوړ. زه د همدغې نفر اسناد هم فرض کړه راوړم. آرټ باندې کلیک کړه. سرټیفیکیټ دی یا څه شی ده دې باندې له کلیک کولو وروسته فرض کړئ دا د هغه سند دی. انتخاب کړه اوپن کلیک کړه. دې نه بعد کلیک کړه اوکې. وګوره څو شی ولیکل هلته 3 یعنې په دې کې 3 فایلونه دي. ته غواړې دا 3 واړه فایلونه وګورې دې باندې ډبل کلیک کړه. د هغې وروسته راشه کوم فایل غواړې وګورې. فرض کړه د هغه CV ګورم دا فرض کړه CV ده. انتخاب دې نه بعد کلیک کړه اوپن. تا ته به CV خلاصه شي. دا وګوره دا ډول زه غواړم مثلا تصویر یې وګورم. انتخاب کړه کلیک کړه اوپن. تا ته به تصویر خلاص شي. نو کوم فایل چې ته غواړې وګورې هغه له دې ځای نه ته کولی شي په ډېرې اسانۍ سره وګورې. اسناد یې غواړې نور فایلونه هم ورته اډ کولی شي. اډ کلیک کړه چې څومره فایلونه ته اډ کوې اډ کولی شي. فرض که اوس اصلي ځای کې تا نه دا فایل ډیلیټ شو. ته غواړې څخه تر Z پورې او په هغه کې سپیشل کریکټرز یعنی ځانګړي تورې هم څه دي شاملیت لري. لکه سپیشل کریکټر څه شی دی دغه سیمبلونه نهي دا هم پکې شامل دي. دا موږ سره ډیټا ټایپس دي. یو بل ډول ډیټا ټایپ هم زما په یاد کې راځي. یو الفابیټیک ډیټا ده یو نومیریک ده. ګرافیک شی الفابیټیکل ډیټا ده که نه ټیکسټ هغه کې A نه تر Z پورې دا تورې راځي. ګرافیک ډیټا ده اډیو ده ویډیو ده. ښه بل مې په یاد رانغی. بس دغه ډولونه دي چې دي د ډیټا ده. نو وګوره کالکولیټ دا ډول ډیټا موږ تاسې نه لرو. نو موږ یا 15 یا 10 جاب دي دې نه بغیر نور نشته. نو دې په خاطر به ته راشي لوک آف نه به استفاده وکړې. جاب انتخاب کړه. دې نه بعد راشه کلیک کړه لوک آف ویزارډ. ویزارډ دې ته وایي چې تا ته رهنمایي کوي چې دا نیکسټ کلیک کوي تا ته مخکې بل فړاو راوړي. دې ته وایي ویزارډ. نو زه لوک آف ویزارډ باندې کلیک کوم. بیا کلیک کوم I will type in the value that I want. دلته دوه آپشن دي. I want the lookup field to get the value from another table or query او بل چې دا هغه دی I will type in the value that I want. که چېرې ته د یو ټیبل نه معلومات رااخلې بیا به دا آپشن کاروې. که ته یې خپله لیکې دا آپشن به کاروې. موږ دواړه کاروو خو لومړی رااخلو لومړی په خپله ورته لیکو وروسته بیا ټیبل نه هم رااخلو. تاسې وګورئ ما انتخاب I will type the value that I want. له هغې وروسته کلیک کوم نیکسټ. دلته به خپل ویلیوز ورته ولیکئ. کوم جاب لرو مثلا موږ سره یو کوک جاب دی لاندې به راښکته شئ. بل موږ سره ډرایور دی لاندې راکوزیږو. مینیجر دی راسره مینیجر لاندې راښکته کېږم. اډمین دی دغه جاب راسره دی 4. کلیک به کړئ نیکسټ. بیا به کلیک کړئ فینش. له هغې وروسته به راشئ دا به رن کړئ. کلیک کړئ یاست چې دا سیو شي. له هغې څخه بعد
راشه وګوره یو نفر ثبت کومه په نوم دی د مثال په ډول یاسین رزما دنده یې څه ده دغه لیست کې موږ سره ټولې دندې شته کوک ډرایور مینیجر اډمن څه شی چې دا دي ځای نه سلیکټ کړه نو اوس وګوره لسګونو دندو څخه د یوازې څه کړي دي دغه دندې راوچتې کړي دي راپورته کړي دي نو کومه دنده چې غواړې دلته سلیکټ کړه له هغې وروسته راشه سیلري او نور معلومات ورته ولیکه زه راځم دې ځای کې لیکم چې د نفر نوم دی واحد اوس له دې دندو څخه بهر یو دنده لیکم د مثال په ډول ټیچر په دې لیست کې نشته زه لیکم چې د ده نمبر دنده چې ده ټیچر وګوره ټیچر هم ولیکل شو دویم چې نه لیست کې چې کومه دنده نشته هغه باید ثبت نشي یوازې هغه دندې باید دلته ولیکل شي کومې چې په دې لیست کې څه دي شاملیت لري نو دې په خاطر به تاسې لاړ شئ همدې لوک اپ ویزارډ ته کله چې لوک اپ ویزارډ ته لاړئ دې نه بعد به تاسې انتخاب کړئ I will type in the value that I want بیا به next کلیک کړئ دلته به خپلې دندې ورته ولیکئ زه لیکم چې یو دنده ده اډمن بله دنده ده کوک بله دنده ده مینیجر او بله دنده چې ده ډرایور له هغې وروسته به کلیک کړئ next د next له کلیک کولو وروسته دلته تاسې وګورئ limit to list دا چک مارک به وکړئ بیا به کلیک کړئ finish چې کله د فینش کلیک کړ اوس ته نشي کولی له لیست څخه د باندې دندې ورته ولیکې زه راځم یو نفر ثبت کومه په نوم دی داود دنده یې لیکمه لیست څخه لیست نه مې انتخاب کړ ډرایور کولی شم بل نفر ثبت کوم رشید راځم له لیست نه د باندې دنده ورته لیکم لیست کې موږ تاسې هغه نه لرو دا واچمن پکې نشته زه دلته لیکم چې د دنده ده واچمن چې کله زه واچمن ولیکم د انټر بټن ووهم دا وګوره د ټیکس یو انټرډ اسنټ موږ سره خو اول څلور دندې وي اوس فرض کړه یوه بله دنده هم ور اضافه شوه څه ور اضافه شوه کلینر صفاکار ور اضافه شو نو کله چې صفاکار ور اضافه شو زه باید راشم لوک اپ ویزارډ کلیک کړم له هغې وروسته زه انتخاب کړم لوک I will type in the value that I want بیا کلیک کړم next دا ټولې دندې به له سره ورسره لیکم به اډمن لیکم به چې اډمن بیا به زه لاندې راکوزېږم لیکم به چې ما سره بل کوک دی دا ډول مینیجر را سره دی دا ډول چې را سره ده ډرایور او کلینر هم را سره اضافه شوی ده کلینر نو هغه پخوانی دندې مې هم ولیکلې نوې مې هم ورسره دنده ولیکله بیا زه راغلم allow multiple value limit to list finish له هغې وروسته run دی yes ښه دا خو دا ځل وشو که بله دنده ور اضافه شي بیا به زه ټولې لیکم که ترې کمه شي بیا به زه ټولې له سره لیکم ستونزه ده د دې په خاطر چې له دې ستونزې څخه خلاص شو یوازې چې هماغه یو دنده اضافه شوې ده هغه ولیکو یا کمه شوې ده هغه ترې ډیلیټ کړو د دې په خاطر موږ تاسې دا دندې له بل ټیبل څخه راغلو خو مخکې له دې موضوع څخه چېرته وغواړو چې دې سره څنګ کې یو بل فیلډ هم ورکړو دلته خو اوس یوازې موږ ته څه ښیي دنده راته ښایي زه غواړم دې تر څنګ ماته سیلري هم وښیي چې د اډمن سیلري څومره ده د کوک سیلري څومره ده دا فیلډ هم ورسره اضافه کول غواړم نو دې په خاطر به تاسې راشئ بېرته همدې ډیزاین موډ ته زه یو وار د جاب فیلډ ډیلیټ کوم تر څو د الاو ملټیپل ویلیو څخه خلاص شم ځکه موږ نشو کولی سنګل ویلیو ته بدل کړو نو دې په خاطر چې سنګل ویلیو ته بدلوي باید دا ټول فیلډ څه کړې له منځه یوسئ دا باید ستاسې له اول نه فهم وي چې آیا ملټیپل ویلیو ته پکې ضرورت شته که نه داسې نه چې تاسې ملټیپل ویلیو ته ضرورت نه لرئ تاسې ملټیپل ویلیو ته بدل کړی وي نو بیا به په ستونزه باندې ککړ وئ ځکه په آخر کې که ډیلیټ کوئ ټول به درنه ډیلیټ کېږي که نه ډیلیټ کوئ هلته به مشکل وي نو تاسې اول نه باید دې ته فکر وکړئ ښه دې ځای کې به ته ورته ولیکې څو قلمونه غواړې 2 3 4 څومره قلمونه چې ستا په کار و هغه به دلته ولیکې لاندې راشه وینې 2 قلمه یې راکړل اوس یو قلم کې زه دنده لیکم اډمن په دې بل قلم کې سیلري لیکم د اډمن سیلري څومره ده فرض که 12000 افغانۍ ده لاندې راکوزېږو دې کې زه دنده لیکم فرض که منیجر په دې بل کې راځم سیلري لیکم فرض که 20000 افغانۍ سیلري ده لاندې راښکته شه دلته ولیکه دنده کوک دلته راشه سیلري ولیکه 9000 افغانیز دلته راشه دنده ولیکه فرض که ډرایور دغه راشئ څه ولیکئ سیلري مثلا 15000 افغانیز دلته راشئ دنده ولیکئ فرض که کلینر دلته راشئ سیلري ولیکئ مثلا 9000 افغانیز دینه بعد راشئ کلیک کړئ نیکسټ او له هغې څخه وروسته بیا کلیک کړئ نیکسټ دینه بعد لیمیټ ټو لیست که غواړئ چک مارک وکړئ او بیا کلیک کړئ فینش د هغې وروسته راشئ ران یس نو تاسې وګورئ جاب کې به تاسې سره 2 شیان ښایي هم به دنده ښایي هم به یې څه ښایي سیلري
خو چې کله انتخاب کړو موږ سره به د فرض کلم ډیټا په لاس راځي وینئ چې کوم په فرض کلم کې څه دي لکه فرض کلم کې موږ سره جواب دی هغه به موږ ته لیکل کېږي وروسته بیا فارم کې موږ تاسې زده کوو چې زه چې دلته انتخاب کړم کوک سیلري باید اتومات په سیلري کې ورسیږي هلته کوډ ورته کوو د کوډ په اساس دا بیا رسیږي مګر ټیبل کې د دې لپاره موږ تاسې کوم اپشن نه لرو چې دلته ما کلینر انتخاب کړ دلته باید اتومات 9000 لیکل شوي وای دا په ټیبل کې نه کېږي فارم کې بیا موږ زده کوو راځو دوهمې خبرې ته چې د جلا ټیبل نه راواخیستل شي نو لومړی به راشي کریټ بیا به کلیک کړئ ټیبل ډیزاین دې نه بعد به لومړی خپلې دندې ثبت کړئ زه لومړی دلته لیکم جاب د فیلډ نوم څه لیکم جاب که غواړئ نور فیلډونه ورسره ورکړئ فرض که سیلري هم ورسره ورکوم ورکړه که نه ورکوئ ستا خپل کار دې ځای کې زه راځم سیلري تر څنګ بونس فیلډ هم ورکوم بونس بیا راځو دا په نمبر کې اخلو ټوټل فیلډ هم ورسره ورکوو ټوټل او ټوټل کالکولیټ کوو کالکولیټ دې ځای کې لیکم چې سیلري جمع بونس BONUS دې نه بعد کلیک اوکې له هغې وروسته دا ټیبل سیو کوو کنټرول S موږ اخیستی نو د دې ځانګړتیاوې څه شی دي لومړی ځانګړتیا د دې فیلډ سایز ده موږ تاسو ته ما ویلي وو چې شارټ ټیکسټ چې ده د هغې فیلډ سایز څومره ده 255 کرکټر نه زیات په دې کې نشي لیکلی زه یم چې خیر 255 ته ضرورت نه لرم په نوم کې نوم چې ډېر هم غټ شي له داسې تورو څخه نه اوړي یا له شلو تورو نه اوړي نو زه راځم دا رقم ووم 255 پر ځای ورته لیکم څو مثلا 5 مې ولیکم دې نه بعد دا سیو کړئ او بیا یې څه کړئ دې ځای کې تا ته وایي چې سم ډیټا داسې ده چې تا کوم لیمیټ ورکړی له هغې څخه وتلې ده نو ته کلیک کړه یس د یس له کلیک کولو وروسته دا رن کړه چې کومه ډیټا له لیمیټ څخه بهر وه هغه یې ترې اتومات ډیلیټ کوي دې ځای کې اوس راشه یو نوم لیکم چې له 5 تورو زیات وي لکه محمد وګوره دې نه پورته نور نشي لیکلی 5 تورو مې ولیکل نور نه لیکل کېږي یوازې 5 تورو لیکلو ته اړتیا هغه د اجازه ده علي لیکم لیکلی شم خان لیکم لیکلی شم لیکم رشید نشي لیکلی ویني 5 تورې پر راشول دا شپږم توری ده نو ته کولی شې دې ځای کې د دې فیلډ سایز راکم کړئ تر 0 او 1 پورې خو 255 څخه زیات نشي ورکولی زه وایم چې زه خیر ما ته 280 پکار دي چې کله د انټر بټن ووایي چې د سیټینګ فار د فیلډ سایز پراپرټي must be from 0 to 255 دې نه باید زیات نه وي که زه راشم صرف 56 یو کرکټر ور زیات کړم نه یې شم زیاتولی له 55 نه پورته نه شو پکې لیکلی موضوع باندې مو ذهن خلاص شو فیلډ پراپرټیز کې موږ ډېر نور څه لرو لکه فارمټ دی د مثال په ډول خو دا چې وخت پای ته رسېدلی ده سات وخت ختم شوی ده دې ځای باندې بس ده نور فارمټ او نور موضوعات به بیا په بل درس کې وایو درس مو زده شو درس دا شو نن درس مربوط خو پښتانه نه لرئ